لیدونکو څنګه چې تاسو په تصویر کې ګوري زرنگار پارک قرار لرم او ماشاءالله یو ښکلی فضا لري، سرسبز فضا او ډیره معلومات به د دې پارک مدیر نه ترلاسه کړو. سلامونه، وخت مو په خیر. وعلیکم السلام ورحمت الله، ښه راغلاست درته یو کورم ودان تر دې ځایه پورې رالی. عبدالظهور مومند یم، د زرنگار پارک مدیر. سلامت اوسئ. کمره خواده مدیر صاحب څنګه یې؟ الحمدلله. مدیر صاحب څومره وخت کیږي چې د دې پارک مدیریت ستاسو په غاړه دی؟ تقریبا څلور کاله کیږي چې د دې پارک مدیریت زموږ په غاړه دی. ماشاءالله، څلور کاله کیږي. من په دې څلور کاله کې د جریان په څلور کاله کې څومره تغییرات راغلي مدیر صاحب؟ دلته موږ یو مهم کار چې کړی، یو دلته موږ سیستم د باراني شکل چې سپرنکل ورته وایي هغه سیستم موږ فعاله کړ تر څو د اوبو ضایعاتو مخنیوی ونیسي. بل موږ غټ کار چې دلته کړی دی، زموږ ریاست او ښاروالي چې کړی دی، موږ د دغه د ګلبار سنټر سره یو معاهده لرو چې هغې موږ ته تصفیه کړي اوبه رالیږي او هغې نه موږ استفاده کوو. یعنی موږ د ځمکې اوبو نه دومره استفاده نه کوو چې هماغه مستعملې اوبو نه استفاده کوو چې هغې په د وزارت زراعت او همدارنګه د محیطي زیست لخوا نه تایید شوي ده، هغې نه وروسته موږ د نن استفاده کوو. مدیر صاحب، هلته عملا کار جریان لري، یعنی هلته غواړي ثابت کړئ څومره خلرې؟ هلته یوازې دغه د څنګ فرشې دي، یوازې څنګ فرشونه د ابادي یو څه پخوانه پاتې شوي او هغې باندې دوباره کار روان دی. یعنی ستاسو موخه دا د هدف موده ده چې ډېری تغییرات دلته راشي په دې پارک کې؟ دلته چې یوازې تغییرات راځي، موږ کوشش کوو راتلونکو کلونو کې ټول سیستم یې باراني شکل کو، قطري شکل کو، او کم ساحه کې چمن د منځه تللی هغه دوباره وکړو. وینا مو غوښتنه مو د هیوادوالو نه څه ده چې داسې پارکونه، داسې ښکلي فضانه، داسې سرسبز او شنه ځایونه څنګه وکولی شو چې محافظت وکړو؟ ښه خبره داده چې ټول باید دا فکر ولرو چې وطن زموږ شریک کور دی او باید په شریکه باندې دې ته پام ولرو تر څو هغه ساحې چې تاریخي دي، هغه ساحې چې شنې دي، د منځ یې ونیسو او په ګډه سره په وادي کې یو ځای شو، لاس یو بل ته ورکړو. سلامت اوسئ. کوم بله وینا کول لرئ؟ کوم خاصه پیغام کول لرئ؟ بس یوه ځینې هیله د وطندارانو داده چې موږ سره په سرسبزي کې د کابل په شینوالي کې موږ سره همکاري وکړي او یوازې یوازې خپل کور مخ ته بوټي یا د دکان مخ ته بوټي ته پور کې دا به موږ سره همکاري او د آینده د پاره به یو لوی کار دی کړی وي. بالکل بالکل، ډیر ښه پیغام مو درلوده، ډیره مننه. کور مو ودان، ستاسو د ګټور معلومات نه بریا مو غواړم. طلبه ده، خوشحاله اوسئ. مننه. سلامت اوسئ. ښه شېبه درته غواړم. السلام علیکم.